راغلی ژوندی راغلی مهرباني وکړې په خیر راغلی په خیر راغلی وای وروره ته څنګه یې څنګه دې کوټه ته دننه شوې؟ دروازه خلاصه و دې کچن. زما دروغ هیڅ نه خوښېږي. زه پوهېږم چې دا دروازه هتل بنده وي. دا ټولې وسلې ستاسو دي نه کچن؟ هو ټولې. هو ټولې. اما ته یو دانه راکې کنه؟ ته په دې باندې څه کوې؟ اما ته مو یو ډاله شمنه کړې و، هېر مو شک څنګه؟ ته لا تر اوسه کوچ نه یې مېمو کچېره. لویم شه باید دینه کاروان اخلی تبا یو لوی سړی شه ګرانه، ډېر یو لوی سړی به شه، خو اصله هېڅکله تا نه لویه دی. تا کوچنی کوي پوه شوې؟ ته خو موږ ته وګوره، موږ خو پخوانی خلک یو. کله چې وصله په لاس کې نیسو نو ځان ته ډېر لوی فکر کوو زویا. خدا هېڅکله انسان نه لویه دی. اوس راسره ژمنه وکړه ګرانه لمسې، چې ته به دې کوټې ته هېڅکله نه دننه کېږې. ژمنه ده خان صاحب، مېلمانه راغله تاسو په تمه دي. سمه ده، زه باید هغوی په تمه کېننه وو. اوس نو سم ودرېږه، هله نو سم سر دې پورته ونیسه، هله نو او خوله دې هم سمه جوړه کړه. سم سیده ودرېږه، سم سیده. خو سیده یعنې څنګه؟ یعنې داسې داسې سیده داسې دا سله کده لوی سړیانو پسې د خانانو پسې یعنی زما پسې. نو اوس خو سم شو کنه؟ لږ نورم سم سیده ودرېږه. آفرین آفرین زویا، آفرین کوچنی خانه، باید هم داسې لاړ شي. خان صاحب لاسونه دې ښکلوم. ښکلی که ژوندی بسې. تاسو په خیر راغلی خان صاحب، سترګم روښانه. مهرباني وکړئ وروره. استرګې د روښانه خان صاحب ژوندی اوسې، ډېره مننه. استرګې د روښانه خان صاحب ژوندی اوسې وروره. اتي کچانا، دوی ولې زما لاسونه ښکلوي؟ دودا دستور ده د خانانو لاسونه باید ښکل شي. کوچنی خانه ته زموږ خانه، ته زموږ ولیه دی کنه. ولیه دی یعنې وارث هم داسې ده کنه؟ هو همداسې ده. بېخي سم، آفرین زویا. پلار دې چېرته ده؟ پلار دې نشته نو زما بالیار ته یې ګرانه. تر اوسه پورې د محمد جان د ورکېدو نه اته څلوېښت ساعته تېر شوي دي. پلار او مور یې د خپل زوی انځورونه رسنۍ ته ورکړي دي او هغوی د خپل زوی په خاطر ډېر خفه دي. د خپل زوی انځورونه رسنۍ ته ښایي، له دې نه داسې ښکاري چې د کورنۍ صبر یې خلاص شوی دی. کومې څېړنې چې په اته څلوېښت ساعتونو کې ترسره شوي دي، داسې ښکاري چې کوچنی ماشوم تښتول شوی دی. یعنی همدې پایلې ته ورسېدو چې کوچنی ماشوم برمته شوی دی. که زما غږ اورې، هیله کوم زویه بېرته راشه، هر چېرته چې تلی راشه. یا که کوم چې زما زوی لیدلی وي، د خدای لپاره راسره دي مرسته وکړي، هیله کوم. خیر دی. د تښتول شوي ماشوم مور او پلار په یو بد حالت کې دي. د هېوادوال نه غواړي چې د زوی په پیدا کولو کې ورسره مرسته وکړي. خان صاحب، خان صاحب. ښاغلی رمزي مهرباني وکړئ. څنګه یې خان صاحب؟ ژوندی اوسې، بالکل ښه. خان صاحب دا کار دې غلط دی. تا دې دلته خپل سات تېروي او هلته یې مور او پلار د خپل زوی لپاره ماتم نیولی دی. ژوند راباندې مه تریخوه اسما،
ځوان را باندې متری خبا نو رې د سمره وخت لپاره د تزان سره پټ ساتي ها هر سمره مې چې را بغوړې زړه مې تر اوسه دلې دون نه دی مور شوه توبه توبه او اشما جانا په خیر راغله ځوان دی اوسه انسان خپل دښمن سره داسې کار نه کوي ریختي عمل ګروزه تاسو ټولو ته یو خو خبر لره نن مې خپل مسایسونه تبا نو تاسو ټول مو میلمستیا ته را بله السلام علیکم خان صاحب پرویز څنګه یې څه دې وکړل غواړې بچه نړۍ ته راوړو او که نه نړۍ ته راوړ خان صاحب باور به ونه کوئ خو ډېر ورسره په تکلیف یم بیا هم شکر چې بچه یې نړۍ ته راوړ خان صاحب ښه شو چې په خیر تېر شو ډېر ښه خو ماته وګوره لږ تر لږه باید درې بچې نړۍ ته راوړي په خیر راغلې نیکه جانا غوا دې څه ته وایي رازکینه